السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ د نوې ویډیو سره تاسو خپل کړی و یو ملګرو امید لرم چې تاسو ټول به او خوشاله وئ او د ژوند په موضوع کې به وئ ملګرو نن په دې ویډیو کې تاسو سره د اویس شهید باره کې یو خبر را مخې ته کوو چې د پښتو مشهورې سندرغاړي نازیه اقبال د اویس شهید د قاتلانو باره کې څه ویلي دي او د حکومت نه یې څه غوښتنه کړې ده. آیا تاسو د دې نه ځان خبرول غواړئ که څه پوهې چا زموږ د چینل مخه نه سبسکرایب کړي زموږ د چینل مخه سبسکرایب کړئ تر دې نشان ورڅخه مخه ووهئ زموږ نوې ویډیو تاسو ته په اسانۍ دررسي. دوستانو د اسلامیه کاري स्टूडेंट د ضلع چالسری په هریچند علاقه کې اوسیدونکو اویس ماشوم چچا یو میاش مخ کې ډېر په بېدلدۍ سره قتل کړی او هماغه قاتلان د اویس شهید په رشته دارانو کې او هغه قاتلان کوم چې په رشته دارانو کې هغوی په جنازه کې هم شرکت کړی او پلار ته یې ولا درګیرنه ورکړې وه ځکه چې اویس د هغوی ملګری مو او د هغوی د تره زوی هم او پلار ته یې ولا دا ویلي وو چې دا یوازې ستاسو زوی نه زمونږ د ورور په ځای و. هغه قاتلان دومره چالاک وو چې پلار ته یې ولا داسې مطمئنتیا ورکړې وه چې پلار یې الپدبي باندې څه شک شوبه نه وه راغلې. خو اوس یو مخې ته راځي چې د پښتو مشهورې سندرغاړې نازیه اقبال په یو لایو ویډیو کې د اویس شهید دپاره د انصاف غوښتنه کړې ده او په هغه ویډیو کې ویلي دي چې اویس شهید ته د انصاف میلو شي ځکه چې اویس یو ماشوم و. اویس یو داسې ماشوم چې هغه د هېڅ څه نه هم نو خبر د دې دنیا د ظالمانو نه نو خبر چې د دې دنیا ظالمان به په هغه باندې مظلوم شي او هغه به ډېر په بېدلدۍ سره قتل کړي. نو دوستانو نو اوس د نازیه اقبال دا وینا ده چې مونږ د حکومت ډېره مننه کوو مونږ د حکومت نه ډېره مرسته ساتو چې حکومت زمونږ د اویس د شهید د قاتلان ګرفتار کړل او حکومت زمونږ سره ډېره مرسته وکړله د اویس مور او پلار سره ډېره مرسته وکړله چې د اویس د شهیدان قاتلان ګرفتار کړل ځکه چې کله هم زیاتې شوې دي نو قاتلان ګرفتار شوي دي هغوی واپس پلار شوي دي. خو نه مونږ به اوس داسې نه کوو مونږ به اوس داسې د حکومت نه یو داسې خبره یو داسې مطمئنتیا لرو چې حکومت دوی له پانسي ورکړي. دوستانو نو د حکومت فیصله لا پاتې ده چې دوی له پانسي ورکوي که نه ورکوي. دوستانو چې کله هم زموږ نوې خبر راشي مونږ به تاسو ته خامخا شریکوو. زموږ د چینل مخه سبسکرایب کړئ تر دې نشان ورڅخه خامخا ووهئ چې زموږ نوې ویډیو تاسو ته په اسانۍ دررسي. والسلام.